Dar pe ce car bani, zi, mă? Când spui o lăbă, lăbă, mă zău, pe oră. Dă-te o să-l gura! Păi nu stava de-o scoasă-mi, ha? Bihul băsi! Ele că tălun ne mălă tălă, hudei pe acpăli gare, dar călă zică de-o pe hălă cu ahi. Mălă, hudei pe gare, dar călă de masă, rămăriți de-aste! Tată, dar ne vă-ți rază! Tale خو ده پک وګونه درکړې نه تا په غانه وره او د سړک په مېز رواني ما سره مریض ده استي ایمرجنسي ته ځما او ته په سړک په مېز رواني شوړه زما خپل بدن نشته ته په څه کومه غوا په کوم شتا پکې څه کار دی زما پکې څه کار نشته در الله پاک در بدن درکړې او چې کله یو غوړ نه به واخلي زما را اذان ویل کیږي نو دانو نه خو جمعات کې دلته خو نه دي جمعات کې ویل کی او ګناه را کنه دا علمانو خبره وي پدری زینو کې خندا او خبره کول ګناه کبیره را امنګ لا پکار چې اذان احترام وکو اذان ته قرآن مجید ټپ کیږي د جمع او دعا وکو اره کدا سی غنا غنا جوړ مړی شي وی نه مړی اتوار ورځ د مړی نه شي وادي دي اچ بنگل پکې واچو پاتا چې جن باندې وکړو جن باندې ها بچی را سکار کوو چې په ورځو کنه ها